बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम चैप्टर नंबर 4 ऑपरेटिंग सिस्टम के मोंग शुरू करो इंट्रोडक्शन टू विंडो 10 पाए के तासो गतल चे मंगा यूएसबी सिंग बूटेबल जोड़ा करे वा स्टेप बाय स्टेप दिन अलावा से कम दे तासो बिया दागी इंस्टॉलेशन रिक्वायरमेंट वकत जका चितकला बूट शो यूएसबी नो बिया बूटिंग न पस बिया मंग इंस्टॉलेशन तरीका कार खोदले सिंग इंस्टॉल की नो स्टेप बाय स्टेप आगे बाने वीडियो था नन چې کوم زمونږ ټاپک دی هغه دی یوزر کریشن یوزر څه شی دی اکچولی کله چې ته کمپیوټر آن کې چې څنګه تاسو ساين ان کوي نو دا با یوزر راځي بای ډیفالت هر کله چې تاسو وینډو انسټالوي دا غځي کې تاسو نوم د یوزر نیم نوم غواړي یا اکاونټ غواړي تاسو ورکه او لاګین کې او راشه انټر شه خدای یادو ساته یوزر اکچولی موږ سره د وینډو لپاره یا د وینډو رن کولو لپاره هغه یو میکانیزم دی چې په کوم باندې موږ څه کوو په سیستم کې د خپل مرزه مطابق چینجز غواړو نو موږ سره یوزر چې کوم دی څه دي دوه ټایپس دي خدای نه مخکې لګ د یوزر اکاونټ ډیفینیشن وګوره A user account allow you to sign in to your computer. By default, your computer already has one user account. By default پدې کې یو اکاونټ خامخا موجود پروت دی چې کله تاسو کمپیوټر لاګین کوئ چې کله تاسو سٹارټ کوئ کنه هر هغه کمپیوټر چې تاسو فرش آن کوئ مثال تاسو وینډو انسټال کړئ اند کې به یو اکاونټ خامخا وي which you were required to create when you set up your computer. If you plan to share your computer with others که تاسو داسې خیال وي مقصد وي چې زه د خپل کمپیوټر د نورو کسانو سره زه شیر کړم you can create a separate user account for each person. دا غي مقصد د لپاره به تاسو کې هغه د لپاره به یو یوزر اکاونټ جوړه دا غي وجه دا رجستا کم پرسنل فایل لی یا که په ډیسکټاپ باندې وي په ډاکومېنټس کې وي چې هغه دا غنه شي افیکټ نشي ډیلیټ نکي چینجز پکې نکي دا غي مقصد د لپاره موږ څه کو یوزر جوړو د یوزر مین چې کوم دی موږ سره د دوه ټایپس موږ ډیسکس کوو یو ایڈمنسټریټر اکاونټس ته یا یوزر دی او بل موږ سره سټانډرډ دی اوس ایڈمنسٹریٹر کم اکاؤنٹس थे administrator accounts are special accounts that are used for making changes to system settings or managing other people's accounts. In administrator هغه accounts چې په دې سره ته د اون سیستم سیټینګ هم کول شي او د نورو کسانو accounts هم د دې سره ته منیج کول شي. For example تاسو سره پی سی یو دا او کسان درې کس یوز کوي مستر A B او C او سلورم کسته چې هغه تا خپل ځان ته اډمن اکاونټ لري نو په دې سلورو کسانو کې به یو ایڈمنسټریټر وي باقی به درې چې کوم دي سټانډرډ اکاونټس وي ته خبر باندې پوهیږئ نو ایڈمنسټریټر سره به د اختیارات وي چې کوم د سټانډرډ اکاونټس جوړ دی فرض کا د لا پاسورډ چینج کول دی باندې پاسورډ لګول یا دا هغه د خوخه پاسورډ پرې خودل هغه تاسو دې ځنه ایزلی کول شي په دې باندې ته هر څه منیج کول شي They have full access to every settings on the computer. Every computer will have at least one administrator account. یعنی په هغه کمپیوټر کې به خامخا at least your administrator account وي. And if you are the owner, you should already have a password to this account. او کته دې کمپیوټر اونر نو دا سره به سوي د دې پاسورډ هم نه سره وي. نو دلته کلیر شو چې administrator هغه اکاونټس ته چې دا غي په ذریعہ باندې ته نور اکاونټس هم منیج کول شي په سیستم کې سیټینګز هم کول شي کوته غواړي مطلب د یو اکاونټس د ایکس واي زد اکاونټ پاسورډ هم دې ځنه ته ایزیلی چینج کول شي خو د ایڈمنسټریټر اکاونټس په ذریعہ باندې ځین اکاونټ ټایپ چې کوم دی هغه د سټانډرډ اکاونټس نو سټانډرډ اکاونټس څه شي دی د ایڈمنسټریټر نه چې کوم اکاونټس ته جوړه تشو لکه فار ایگزامپل زه ایز ایڈمنسټریټر لاګین شوم سیستم دا نو چې کوم اکاونټس جوړوم دا بس وی ایز سټانډرډ اکاونټس پي اب ایڈمنسټریټر اکاونټ هیڅ کله نشي کېږي لہذا د اکاونټس ټاپک ضروری دی وګورئ ورته سټانډرډ اکاونټس ار د بیسیک اکاونټ یو یوز فور نارمل everyday task as a standard user you can do just about anything you would need to do such as running software or personalizing your desktop یا your applications نو دی باندې ته صرف هغه خپل کار کول شي خو چینجز پکې نشي کولای لکه که مثال یو کس وي
چې زه از ا سټانډرډ اکاونټ لاګین شوم نو زه غواړم چې زه اکاونټ د ایڈمنسټریټر پاسورډ زه چینج کړم نو نشي کولی ځکه در سره د اختیارات نشته. اوس راځو پریکټیکلی مونږ دا ګورو چې را مونږ سره ایڈمنسټریټر اکاونټ کوم ځای کې پروت وي. ټیک شو. سټانډرډ اکاونټ څنګه جوړیږي دا هر څه په کوم ځای کې پراته وي نو دا هغې دا زیاده د زه ښیم تاسو چې کله کمپیوټر آن کې کمپیوټر دس پی سی باندې به رائټ لیکو کې فار ایگزامپل دس پی سی نه وي نو تاسو رائټ لیکو کې په ډیسکټاپ باندې پرسنلایز ته ولاړ شئ په دې ځای کې به راشئ چېرته ټیمز ته به راشئ. ٹھیک شوه. کم ډیسکټاپ آیکنز چې تاسو سره فار ایگزامپل دس پی سی په ډیسکټاپ باندې نه وي ځکه چې کله فرش انسټالیشن د وینډو وشي نو بعض اوقات د آیکن په ډیسکټاپ باندې نه راځي نو دا چیکونه به ولګوئ اوکې به کې دې نه پس په تاسو ته په ډیسکټاپ باندې دس پی سی والا آیکن راشي تاسو په ده باندې رائټ لیکو کې منیج ته به راشئ. ٹھیک شوه. په دې ځای کې به راشئ لوکل یوزر اینډ ګروپس ته به راشئ. دا د کمپیوټر لوکل یوزر اینډ ګروپس موږ ډسکس کوو لګیا یو په یوزرز باندې زموږ ټاپک دی. صحیح شوه. په دې کې تاسو ګورئ یوزرز نو چې کم یوزر په دې کمپیوټر کې ما سره موجود پراته دي هغه ټول بدل ته لیست کې راشي. یو طریقه خو د دې د راوستو دا ده. دویمه طریقه ته زه ښیم وینډو آر به وښیې رن ته به راشئ د به ولیکئ LUSRMGR.MSC دا به ټایپ کې ډایرکټ په تاسو ته لوکل یوزر اینڈ گروپس په کولو شي. په دې کې که تاسو غور سره وګورئ یوزرز ما سره دي یوزرز کې ما سره ایڈمنسټریټر یوزر دی خو دې ټایم کې ډیسیبل دی نو دې ځای کې څه دی یو سیمبل پې راغلی داسې یو فلیګ پې راغلی دی د ایرو کی ډاون دی مطلب دا لا اوسه پورې دې کار نه دی دغه شوی ځکه چې اوسه پورې لا ډیسیبل دی. دې نه علاوه چې کوم دی ډیفالټ اکاونټ دی ګیسټ اکاونټ دی داسې نور اکاونټس ما سره دي او یو هغه اکاونټس دی چې کله ما وینډو انسټالو ما نوم ورکړی هغه اکاونټس دی. نو زه به څه وکړم د ټول نه اول خو به زما کار دی چې زه به ایډمنسټریټر اکاونټ ځان ته څه وکړم انیبل کړم ځکه زه به په خپله ایز ایډمنسټریټر لاګین کېږم نو زه به رایټ لیک وکړم پراپرټیز ته به لاړ شم او د اکاونټ په څه وکړم اکاونټ ایز ډیسیبل دی دا ډیسیبل نه به چیک زه لرې کړم اپلای وکړم چې د اکاونټ زما یوز کې راشي او د اکاونټ ته به یو پاسورډ زه هم د خپلې مرضۍ ورکړم. پاسورډ اکاونټ باندې څنګه لګو رایټ چې کلیک کو سیټ پاسورډ باندې به کلیک کو پروسیډ باندې به کلیک کو او دې ځای کې پاسورډ به موږ ټایپ کو. ٹھیک شوه. فار ایگزامپل ما یو پاسورډ ورته ټایپ کو. ٹھیک شوه. اوکې نه پس د پاسورډ هیز بین سیټ زمونږ پاسورډ د دې اکاونټ لپاره څه شی شو سیټ شو. زه فلحال د اکاونټ ډیسیبل کوم او راځم بیا ایڈمنسټریټر اکاونټ باندې لاګین کېږم او تاسو نور مزید کار په هغې باندې زه کوم. ها صحیح ده. ښه جی موږ ایز ایڈمنسټریټر اکاونټ لاګین شو. ایڈمنسټریټر اکاونټ په موږ څنګه چیک کوو چې موږ ایز ایډمن لاګین یو یا کم یوزر موږ سره دی نو هغې دپاره تاسو وینډو لوګو بټن یا د سټارټ بټن چې تاسو کله ووښئ دلته به سمپل ولیکئ کمانډ پرومپټ څه به ولیکئ کمانډ پرومپټ او دا کمانډ پرومپټ باندې تاسو کلیک وکړئ نو دې ځای نه تاسو معلومولی شئ چې زه کوم اکاونټ باندې راغلی یم. ٹھیک شوه. دلته څه لیکلی دي ایډمنسټریټر یې لیکلی دی. کلیر ده. نو دې ځای کې زموږ اکاونټ چې کوم دی موږ ایز ایډمن راغلی یو ایز ایډمنسټریټر چې کوم دی دې کې لاګین شو. اوس زه راځم د یوزر جوړولو ډېرې طریقې دي زه یو سمپل یو څو طریقې تاسو ته ګرافیکلی یوزر انټرفیس باندې به وکړم نو زه رالم بیا LUSRMGR.MSC. ٹھیک شوه. زه هغه ځای ته رالم او دې ځای کې څه وکړم یوزر جوړوم یوزر باندې ما کلیک وکړو اور دلته زه یوزر څنګه جوړم نو رایټ پر کلیک کوم. صحیح ده. نیو یوزر به والم څه به والم نیو یوزر به والم. اوس چې چاته موږ یوزر جوړو د هغه نوم به ولیکو فار ایگزامپل مسټر جواد خان دی دته موږ جوړو د فل نوم هم ته لیکلی شي. صحیح شوه. او د ډسکرپشن هم لیکلی شي. دې دپاره چېرې تاسو ته دا پته لګي چېرې د اکاونټ زه جوړم د څه پرپز دپاره جوړم. پاسورډ د پاسورډ نه مطلب دا دی چې تاسو کله دته پاسورډ ولګوئ
نو دی به د دغه پاسورډ سره په دې اکاونټ باندې لاګین کیږي. که فرض که تاسو پاسورډ دلته ټایپ کو بیا به دوباره ټایپ کوئ پاسورډ. او کنه دا چې تاسو لګولې چې یوزر must change password at next login نو دې مطلب دا دی چې یوزر خو به کریټ شي. که کریټ باندې ځکه کلیک کم کریټ پشي خو څنګه لاګ آف کی زما سیستم او لاګین کیږي په جواد خان باندې نو دې د خپل خوخه ځان د پاسورډ د اکاونټ لپاره دی لګول شي ورکول شي. ته خبر باندې پوه شوې کنه چې دې څنګه غوړې قشان پاسورډ دی ورکول شي. نو که فرض کا دا چیک ورته مونږ اف کو دا لګو او پاسورډ مونږ سپوز ورکو 1 2 3 او 1 2 3 دا پاسورډ مونږ ورک او چیک مونږ دا لګولې چې یوزر کین نه چینج پاسورډ او کریټ باندې ځکه لیکم یوزر بوس ځان د پاسورډ هیڅ کله نشي چینج کوله اگر نیکسټ لاګین سره یو کداغه نه پس هم کلیر دا. دین علاوه نیکسټ واپس دی پاسورډ نیور ایکسپایر نو دا ان شاء الله موږ بیا نیټورکینګ کې وایو دا نیټورکینګ کې د س پالیسیز لګي د نیټورک اپریټینګ سیستم نه چې هغه ځکه کې ته دا پالیسی لګول شي چې افټر 7 ډیز پس د پاسورډ ایکسپایر کی د سکیورټي پرپز لپاره موږ دا بیا لګو نو هغه بیا ډومین یوزرز وي اوس چې موږ فل حال لوکل یوزر باندې لګیا نو یادو ساته دوه قسمه یوزر چې کوم دی مین اکچولی دوه ټایپس وي یو ته موږ ډومین یوزر وایو بل ته موږ سوایو لوکل یوزر وایو. لوکل یوزر مین د لوکل ماشین د لپاره به استعمالي نو فل حال موږ لوکل یوزر ډیسکس کوو بیا دینه پاس ان شاء الله العزیز چې کله نیټورک سایت ته لاړ شول دا بیا ډومین یوزر وایو. نو ډومین داسې یو یوزر وي چې هغه ډومین کې په هر سیستم باندې لاګین کیدی شي په سیم کریډنشل باندې. فار ایگزامپل دا اکاونټ ما جوړ ک مستر جواد خان دا جواد خان خو بسره په دې پی سی باندې لاګین کی کوم باندې زدا لګیا یم کار کوم او ډومین یوزر به بیا داسې چې جواد خان فار ایگزامپل از ا ډومین ما واغسته نو هغه اوس په هر ډومین کې په هر پی سی باندې دی وغوړي دی هم په خپل کریډنشل سره سکیږي لاګین کې دی شي. نو تاسو به کتلی مختلف ارګنایزیشن کې همدغه شان وي چې هلته زیاتره ډومین یوزر یوز کیږي لوکل یوزر نه یوز کیږي. کلیر ده. اچھا به اکاونټ از ډیسیبل د دې مطلب دا چې اکاونټ پسې وي از ډیسیبل وشي جوړ بوي خو یوز کې بند راځي نو فل حال زدا علم یوزر must change پاسورډ علم ها او دا پاسورډ ک تاسو لری کوي ډیره خده چې دې ځان د خپل باندې پاسورډ ولګي ٹھیک شو کریټ باندې ما کلیک کو یوزر ما جوړ ک تاسو ګورئ څنګه زو کلوز کما نو دلته به جواد خان بنوم باندې یوزر راځي مستر جواد خان اوس مستر جواد خان با سیستم څنګه استعمالي څنګه به یوز کوي نو راځو هغه اوس دی پس نیکسټ لیسن کې تاسو ګورئ نیکسټ ټاپک خجی تاسو سو دا یوزر چې کېزه په جواد باندې لاګین را لمه صحیح شو تاسو کمانډ پروم نه کته شې چې دا اکاونټ کم یوري وګوره جواد خان نه اوس زه راځم جواد باندې ز کم کارونه کول شم آیا زه هغه کار کول شم کم چې ما په ایڈمنسټریټر باندې کو نو سمپلی زه راځم دلته سٹارټ ته زه راځم ٹھیک شو دا کم چې ډیټ ان ټایم دی د باندې زه کلیک کوم نو آیا زه دا چینج کول شم نشم چینج کولې دیګه زه سیټینګ کول شم نشم کولې هغه زه کنټرول پینل به ان شاء الله دې پسې مونږ وایو خو زه خیر بهر حال کنټرول پینل زه کولاوم او زه لګ راځم ډیټ ان ټایم ته یا یو پروګرام چې کوم دی ان انسټال کوم نو زه کول شم سپوز یو سیمپل غونډه پروګرام دی زه ختموم نو زه ډبل لیکوم تاسو ګوره ما د سوي ما ته ان انسټالر چینج پروګرام ټو کنټینیو انټر ان admin username and password دا کته ختمه نو ته سپیشل پرمیشن د ایڈمنسټریټر نه رااله البته دا ختمه نو تاسو کتل ګوره یو خو دې پروګرام نشي ډیلیټ کولای سیستم اټس مین چې دې چینجز نشي راوسته بغیر د ایڈمنسټریټر نه ترسو پورې ایڈمنسټریټر پرمیشن د سره ني نو دې هغه پرمیشن سره مخ کې بدلی شي ادروایز دا سه نشي تله نو یو خدا خبره شو چې دې چینجز نشي کولای دین علاوه چې کوم دې مطلب کدي سمپل ډیټ ان ټایم او غواړي کنه یا چینجز په ډیټ ان ټایم کې غواړي نو هغه هم دې نشي کولای صحیح ده کدي ډیټ ان ټایم چینج کی دا هغه به هم دې پرمیشن فرض کرالی لکه زه چینج ان ډیټ ان ټایم ته زما نو هم پرمیشن رالی یعنی وړو کې کار چې ته په دې سیستم کې په جواد پرفارم کوي دا یوزر نو دې بسي دې بخامخه د ایڈمنسټریټر نه بس ډالي پرمیشن برالی ادروایز داسې باندې کی رازو اوس زه راځم LUSR رن کې زه ټایپ کوم LUSRMGR.MSC انټر کوم زدا کولاوم راځم یوزر ته ٹھیک شو دل نظر علامه نیو باندې ما کلیک کو یوزر فار ایگزامپل ABC ما ټایپ کو ٹھیک شو
او create باندې مې کلیک چې څنګه زه create باندې کلیک کوم نو ماته وایي چې the following error occurred while attempting to create the user abc on computer desktop فلانا access is denied ولی ځکه چې زه په دې کې هم پرمیشن د اډمنسټریټر نه رالم نو تاسو کتل یعنی هر هغه کار کم چې زه دلته پرفارم کوم ایون چې هغه د کمپیوټر د سیستم سره چینجز ساتي سره تعلق وسره ساتي د هغه د چینجز سره تعلق ساتي نو هغه په دې کمپیوټر کې نه کیږي دا غي مین وجه چې کوم دی هغه سړي کنسترین دی ځکه موږ داسې کنسترین په دې یوزر باندې ولګول چې دې موږ سټانډرډ یوزر واغسته نو زما اکچولی مقصد هم دغه شانتي کزه راشم فار ایگزامپل دیس پی سی تا صحیح ده او دیس پی سی کې زلاړ شم چته دی سی تر عالم ٹھیک شو او سی کې زدل در عالم یوزرز تا په یوزرز کې ز ګورم ما سره چې کوم اډمنسټریټر دی صحیح شو هغه زرا کولاوم نو ماته د دې فولډر فارمیشن د کولاول هم نشته اجازه نشته چې دا کولاو کوم په دې کې سو کوم کزه کنټینیو کوم نو مانه بس غواړي پاسورډ به غواړي چې دا خو د سکیورټي سره چې کوم دی ریلیټډ ټاپک دی دا ته نشي کوله نو پرمیشن د اډمنسټریټر څخه پکار دی پاسورډ پکار دی تاسو سره پاسورډ د اډمنسټریټر وی پرمیشن با غد در کوي بیا بزی مخ کې کار باغ کوي په خبر باندې پوه شوې کنه یعنی هر هغه کار چې ته په دې سیستم کې نو هغه به ته د اډمنسټریټر نه علاوه چې کوم دی دا د پرمیشن نه علاوه چې کوم دی ته نشي کولای پدې نو دا تاسو ته کلیر شو چې را اډمنسټریټر اکاونټ او په سټانډرډ اکاونټ کې دوه کې مین فرق سره او دا غي کردار سره دا غي کار سره نو زما امید دی چې تاسو پورا په یوزر کریشن باندې په یوزر ټایپس باندې په دې کې په سیستم باندې پوښوي ز بینګ آی ټی سټوډنټ زګه چې هغه دا پته لګي چې زه فرض کزه سیستم استعمالو ما نو ماته کم اکاونټ پکار دی یا فرض کا زما سیستم بل کس استعمالي نو هغه ته بار کم اکاونټ پکار دا زموږ ټاپک اډمنسټریټر اکاونټ او سره چې کوم دی سټانډرډ اکاونټ ټاپک امید دی تاسو پوښوي